Assalamu alaikum, welcome to the studio. Yusuf Khan, Mr. Zem, and I will be free hit for the new video. Babar Azam, Pakistan, the cricket, Mili Lugalida, Lugan Mashri, the Hawaii, the Fawakrilla. As you come, the Lai Luchi and Mora is the Fata Arcade. We do that by Uguri, Maltiame Ukra, Katarusam, the Mugu to Uchin, and we subscribe Kale, as you use Mugu to Uchin and home subscribe claim. Babar Azam Begam Aham, the Pakistan, the cricket, Mili Lugalida, Lugan Mushrail, Post, the High Safa Okra. Haga Pahpal, a Facebook account, whom the Pal Safa Kumlikshu are for Kadevo, Padiliki Vilishi, Zenur Nawaram, the Pakistan, the cricket, Mili Lugalida, Lugan Mushr Putuga, Paladan, the Bakhtayusum. کسی هم بابر اعظم په دې صفالیک کې داسې کوم دلیل نه دی روښانه کړی چې د کوم دلیل له مخې نوموړی غواړي د پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې له لوبډل مشرۍ لاس په سر شي خو د همدې صفالیک په دوهمه برخه کې لیکل شوي دي چې زه غواړم د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې له لوبډل مشرۍ لاس په سر شم ځکه زما کوم رول چې په لوبډلې کې وو هغه رول له ما کمرنګه شوی دی او تر ډېره په نړیوالو لوبو کې هغه ډول چې پخوا وم هغسې نه یم نو غواړم خپل رول باندې فوکس وکړم او خپل رول بیرته عادي او پوهانی حالت ته یوسم نو د همدې لپاره پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې له لوبډل مشرۍ لاس په سر کیږم خو اصلا داسې خبره نه ده ځکه په نړیوال کرکټ کې دا معمول دی چې کله یو لوبغاړی لوبډل مشر ټاکل کیږي نو هغه به حتمي په خپل کوم رول چې هغې کې به حتما یو څه نیمګړتیاوې پیدا کیږي یو څه کمرنګي به پکې ولیدل شي خو د بابر اعظم د استفاده تر شا یو شمېر دلایل شتون لري چې موږ په دې ویډیو کې تاسې ته درې داسې دلایل درپېژنو چې د کومو دلایلو له مخې بابر اعظم مړ شوی تر څو د پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې له لوبډل مشرۍ څخه استعفا وکړي لومړی تر ټولو مهمه خبره خو دا ده چې د پاکستان د کرکټ په ملي لوبډلې کې ډلهبازي ډېره زیاته روانه ده او تقریبا مخکې خو دوه ډلهبازانې وه چې یوه د بابر اعظم وه بله د شاهین افریدي وه اوس پکې د شادافان ډله هم جوړه شوې ده او دوی دغه درې واړه ډلې هڅه کوي د پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبډل مشر پاتې شي همدارنګه د دوی دویم مقصد دا ده چې د پاکستان په ملي لوبډلې کې سنټرال کنټرکټ کې اے ګرټ پلس کنټرکټ ورکول شي نو دغه کنټرکټ چې کوم دی دا د پاکستان په لوبډلې کې یو داسې کنټرکټ دی چې د نورو هیوادونو په پرتله باندې په متفاوت ډول دغه کنټرکټ چې کوم لوبغاړي لري هغې لوبغاړو ته کلنۍ معاش او همدارنګه میاشتنۍ امتیاز او امتیازات او نور څومره امتیازات چې کرکټ بورډ ورته ورکوي هغه د ټولو لوبغاړو په پرتله ډېر زیات ورکوي کوګر د افغانستان په لوبډلې کې او په نورو لوبډلو کې چې کوم قرارداد ورکول کیږي هغه د مین لوبغاړي د فارپام په اساس ورکول کیږي ادب دا چې کوم لوبډلې کې مین لوبغاړي نو د هغې میاشتنۍ عاید او همدارنګه کلنۍ امتیازات د هغې ډېر زیات لوړ وي نسبت لوبډل مشر ته مثلا د افغانستان په لوبډلې کې راشد خان یو مین لوبغاړی دی او داسې لوبغاړی دی چې د افغانستان ټوله لوبډله پرې آباده ده خو د ده امتیازات که تاسې وګورئ د لوبډل مشر رحمت الله شهیدی په پرتله باندې څو چنده زیات دي بله خوا بیا د پاکستان په لوبډلې کې دا قانون نشته هلته تر ټولو زیات عاید چې ورکول کیږي میاشتني امتیازات او یا هم کلنۍ معاشات چې ورکول کیږي هغه د لوبډل مشر په کانټرکټ کې وي یعنې کوم لوبغاړی چې د پاکستان په لوبډلې کې لوبډل مشر وي هغه ته ډېر زیات عاید ورکول کیږي نو د دغې دوو دلایلو په اساس دغه د پاکستان په ټیم کې ډلهبازي پیدا شوې ده او دغه درې واړه لوبډل مشران یو د بل د ناکامیو پسې ګرځي یو د بل پخې وهي نو د همدې دلیل ته په کتو سره او په دې وروستیو کې چې د شاهین افریدي او د بابر اعظم یو شمېر لانجي او یو شمېر لفظي شخړې وایرل شوې رسنیو ته راووتلې نو د هغې نه وروسته زه فکر کوم چې بابر اعظم پتیلې ده چې نور باید استعفا وکړي او د دغې بدنامۍ او شرمېدونکي حالت نه ځان وژغوري دویم خبر دا ده چې د بابر اعظم په توپانه باندې ډېر زیات منفي اغېز هم شوی دی صحیح ده چې نوموړی به یو څه اندازه خرو به هم کوي خو کوم بابر اعظم چې په لومړیو کلونو کې و کوم بابر اعظم چې د پاکستان ملي لوبډلې کې دوه درې کاله وړاندې و هغه بابر اعظم اوس نشته تاسې وګورئ د تیرو دوه نیمو کالو راهیسې نوموړی په نړیوال کرکټ کې سلیزه نه ده وهلې همدارنګه له تېر 2023 کال راهیسې نوموړی په ډېرو کمو سیالیو کې نیمه سلیزه وهلې ده د غټو لوبډلو
کنو خلاف ډیر کمزور لوبه تر سره کوي اس منډي نشي جوړولې. نو زما په اند نوموړي دا غوره ګڼلې ده چې د خپل او رول د ښه کېدو لپاره د خپل فارپام د بېرته راتګ لپاره نوموړی د لوبډل مشرۍ نه تقاعد واخلي. دویم دلیل دا ده چې پاکستان په دې وروستیو کې ډېرې زیاتې سیالۍ وبللې، د دوهمه درجه هېوادونو نه هم سیالۍ وبللې، د درېیمې درجې هېوادونو نه هم سیالۍ وبللې، چې دغه ماتې د پاکستان په حیثیت باندې ډېر زیات منفي تاثیر وکړ. او د پاکستان کوم حیثیت چې و، د پاکستان د لوبډلې کوم پوزیشن چې و، هغه یې دړې وړې کړ، د خاورو سره یې خاورې کړ. نو د همدغه حیثیت د بېرته راژوندي کېدو لپاره او هغه بدنامي چې په بابر اعظم ده، د دې بدنامۍ د منځه وړلو لپاره بابر اعظم اړ شوی دی چې له خپل پوسټ نه د پاکستان د ملي لوبډلې د لوبډل مشرۍ نه تقاعد وکړي. خوږو ملګرو، زموږ د نن ورځې ویډیو همدومره وه. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي، هسته شوي نه هستئ، تر بیا اخري چارې لوی الله مو ملشه.